دغه پارٹی خبره کوم د باچا خان بابا د ولی خان بابا نو حقیقت دا دی زمان ستر ملما د پاکستان تحریک انصاف مرکزی نائب صدر د خیبر پختونخوا د هیلت سینئر منسٹر جناب سینیٹر جناب شیرام خان سرگے تشریف رولو منگوتا جدی پورا علاقی کے طرف پہلی سلامی پہلی جمہوریت جناب شیرام خان سرگے پنڈا تشریف رولو منگوتا پہیوانی وایو تاسو په دغه استقبال کې ټول ملګرو ته خوښ دي چې د مرستې صاحب استقبال وکړي. سلام پاکستان تحریک انصاف، سلام تحریک انصاف، سلام خان، سلام خان، عثمان خان، عمران خان، برکات خان. نو دغه دې قابل عزت قابل احترام خلک دغه پښتونولي خوددان خبر واضح کول غواړم چې څنګه زموږ بزرګانو وخت کې زموږ د پیر بابا او د لوین ځوان او د کاکا صاحب خبره کوم نو هغوی چې کومې ښېګڼې کړې وې په هغې کې کوم خصوصیات وو نو د هر پښتون په هغې کې ایسه او هر پښتون کوشش دا کوي چې د هغې نه ځان مستفید کړي نو زه دا وایم دغه دا پاتې خلک چې د کوم دي بابا مشر بابا ولی خان بابا دا غید پختون ولی او دا پختون سره د مینې کوم خصوصیاتو پاغی کې ستاسو زمونږ د ټولو ایسه ده پاغی کې زما مشران ستاسو مشران چې کوم نن درته شته خدای خدمتګار دا غید په خدماتو کې زمونږ ستاسو ایسه ده خو کاش چې داسې وي چې دا غید نه کوم وارثان پاتې وو چې هغه هم هغه شان ته هغه خصوصیات خپل کړی وی او د دې قوم او د دې ملک او د دې خپلو پښتنو د دې خدمت کړی وی خو مونږ یې که په ایدیلور نه یادوو په معصوم شی نه یادوو په غزل خان یې نه یادوو نو قوم یادوي تاریخ یادوي کتاب یادوي کومې چې دغه ادارې دي د نیب ادارې دي هغه یې یادوي وکیلان چې ټول ورځ په بادروم کې ناست دي هم په دې باندې چې ډېرو بازوره کوي خو موږ صرف د پاټو خبره نه کوو موږ لیډر خوښ کړی دی موږ لیډر سره ځو هغه لیډر کوم چې د پرب چنده پاک د پاکستان خبره کوي کوم چې ستاسو خبره کوي کوم چې د دې ځوانانو خبره کوي کوم چې د دې وړو خبره کوي چې د انصاف په بنیاد باندې هر چا ته خپل حق میلاو شي زه ډېر وخت رالم یو ځل بیا ستاسو ډېره شکریا ادا کوم شهرام راغلی دی هغه به تفصیل سره د صوبې چې کوم کارکردګي د عمران خان د ویژن د لاندې د عمران خان د سربراهۍ د لاندې د کے پی کے حکومت چې نن یې پیدا کوال هم مني نن یې د پاکستان هم مني هغه پنجاب یې مني بلوچستان او سندھ یې مني چې که نن په یو صوبه کې ښه کارونه کېږي د حساب په بنیاد باندې د کرپشن نه پاک نو هغه زمونږ د خیبر پختونخوا صوبه ده ډېره ډېره مهرباني ډېره ډېره شکر